The Kabul News Ground is in Ko Salam, Zhawarleed the Faraglas. The Taliban or the Dolat Dohana Chikum Zakriati Tim Tele, Dahitramas was some Habre Padirawani Dichi Ajam Dabasi with them Zakirato, or the Zakirato, Habratur Zeva, Kumzevio, Padam Sailbandi, Habriki, Yani, Karichela was Puri, Asli Basta Nidragali. خدا مهم بس ده چه اجنده با سوی خلیلزاد وی چه دا وسنه فرمول چی ده دا ناکام شوه ده وسنه کم فرمول چه من وس دا نظام اربان جور شوه ده جمهوریت ده دموکراسی ده دا ناکام شوه ده نو باید پی نوی فرمول بانده فکر وشی نوی فرمول چه دو طول و توافق ارباندی دلاله سوی نظمن کا بس پم دی باندې د چي د څروان دی پمپيو چ سوي خليزات چ سوي آیا د یو رښتین ډیالوګ دلارنه یو رښتینی او واقعي تفاهم خاتم غرواني او ک یو څه تحملي په فارانو یو زل بیا د بنغوندې یو جوړ شوی حلار راضی وغه پم باندې تحملي کې څه خبره ده په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې سره ملګری دي استاد ناصر شفیق د پانتون استاد او سیاست شروع شنونکه امدارنګه منصر ابو الملګری ده خاله بسم الله الرحمن الرحیم د سیاست شروع شنونکه ستوري مشي په خیر راغلی استاد دغه خبرې چې رقم روانې دي دا وضعیت سره رقم ده دواړو خو دا ټیمونه چې سره رقم دي دیوانه چې کوم ټیم تلې ده او اخوانه چې طالبانو کوم ټیم ده دا در اطلون که نظام او جوڑخ پر یو رختین واقعی آزاد او داغه دیالوگ ده او که دا چنگ اخکاری تاست دا وزید چنگ اخکاری منگه دا یو آزاد مبایسه دلار را اطلون که نظام خاطر روانی او کنا یو چه تیار جوڑ شوی دی او بس تحمیلی که بمانی بسم الله الرحمن الرحیم زوار شب تاست و رنبر سپتاو ستاسو تخنیکی همکارانو تا او د کابل نیوز تلویزیون درنو لیدونکو تا نیکی هیله لرم سلامونه وایم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو نو کوم وخت نه چې امریکا دا کومه تګلاره غوره کړې ده چې د طالبانو سره د حکومت په غیاب کې هر څه پاخه کړي او بیا د هغې په ځواب کې اړ شوی او د حکومت سره د طالبانو په غیاب کې ناسته کړې دا په ګوته کوي چې اصلا د سولې ټول خط و خال د مخکې نه آماده دی خو هر یو سره په غیاب کې نتیجې ته رسېدلی دی بل او اوس دواړه سره مخامخ کېنئ نو دغه مخامخ کېناستلو کې خامخا خبره ده چې کولی شو طالبان د پمپیو سره یا د زلمي خلیلزاد سره په جلا ناسته کې سره اتفاق ته رسېدلي او د هغې په نتیجه کې حکملیک رامنځته شوی او کولی شي چې پمپیو یا مثلا سپرو دا نور چې راغلي ده حکومت سره سره نتیجې ته رسېدلي خو طالبانو په غیاب کې اوس عملي میدان ته دوی راغلي دي او دې ته اوس مقدمات په کار دي څنګه دوی قانع کړی شي که چېرته رښتیا هم څوک قانع کړی شي یعنې دا دواړه لوري یو د بل سره اوس که امریکا او طالبان بخښنه غواړم که امریکا او طالبان توافق ته رسېدلي نو خو قناعت ترلاسه شوی دی د دواړو دې خواته کسان چې دي دا سر رقم ټیم چې په اصطلاح د جمهوریت ټیم په نوم باندې یادیږي دا هلته ورغلی دا رښتیا یو استازی ټیم دی چې هلته یو رښتینی دیالوګ په نتیجه کې موږ یو توافق ته ورسېږو او که رښتینی ټیم نه وي یا استازی نه وي نو بیا خو هر څه په توم تحمیلي څه رقم وضعیت دی دا تر اوسه پورې خو دوی دا باور لري په ځان باندې او یا په امریکایانو باندې چې ګندې هغه حکملیک چې دی هغه زموږ د غوښتنو نه بیرون نه دی او هغوی داسې باور لري چې دا حکملیک موږ ته په تمامه معنا باندې مشروعیت راکوي او موږ د دې حکومت بدیل او ځایناستی یو او دا چې دواړه قانع کول په یو مجلس کې دا سخته خبره ده ځکه په غیاب کې د یو بل نه ښکاره خبره یو بل قانع کولی شي هلته اړتیا وي چې یو بل ته ډاډ ورکړي خو لیکن دواړو ته په ښکاره ډول باندې خبره کول خو مذاکرات کې بیا ښکاره خبره کېږي د بین الافغاني تفاهم خبره ده دغه و سخته مرحله ده چې دا هغه چې اتفاق د دواړو پر راتلی شي هغه به صحیح تاسو کله وایو چې دا سخته ده خو معنا یې دا ده چې یو حقیقي خونده معنا ده کنه خط و خال هغوی ټاکلی نو چې هغوی ښکاره کړی هغه ته یې بل شان ښکاره کړی او هر یو د هماغه سولې د برداشت په نتیجه کې زه همېش وایم چې هغه د سولې جدا برداشت لري دی د سولې جدا برداشت لري
دی په دې فکر دی چې طالبان به د دې نظام سره د یعنی دوه کې په توګه باندې راضي او هغه په دې فکر دی چې دا حکومت اصلا د منځه تللی دی موږ به د یو نوي جوړښت لپاره اساسي محور موږ یو که چېرته همدې خلکو نه څوک غوښته خطخه کوي نه به اوسي دا غسې دی چې هر یو ته امریکا د یو په بل په غیاب کې چې ډاډ ورکړی او د میز په سر چې سره کښېني دا کار سخت دی نو همدې یو نه ایجنډا باندې وخت ډېر تېرېږي او هغه عملي څه چې دی په دې کې پخ کړي او د بل ته چې راوباسي دا ښکاره خبره سخته ده او د همدې په بنیاد باندې اصل امریکا یعنی سوله هغه سوله نه غواړي کوم چې د افغانستان د خلکو سوله ده ځکه د افغانستان د خلکو سوله دا ده چې جګړه په تمامه معنا ختمه شي دواړه لوري په جګړې د لورو په توګه باندې یو مذاکراتي نتیجه کې یو اتشبس ته ورسیږي توافق ته ورسیږي که موقت حکومت وي یا انتقالي حکومت هغې ته ورسیږي او د آینده نظام په خط و خال باندې به موافق شي او دا ډېره لاشوري دا ډېره سخته ځکه ده چې د دوی تر منځ نه ولې سخته ده کله چې وایو چې تیار جوړ شوې خبره ده نو سخته خو به هغه چې په طبیعي توګه دوی سره ناست وی او رښتیا هم دغه اختلافات خو ډېر زیات دي دواړو خواوو کې دوی سره بحث کولی نو جمهوریت او امارت اشته خو رښتیا هم سخته خبره ده چې دوی د لا په یو توافق ورسیږي لیکن که د امریکا د خوا نه یو جوړ شوې نسخه وي تیارې ګنډل شوې جامې وي دواړو خواوو ته اغوستل کېږي نو بیا خو سخته نه ده که نه خو دا هغه وخت کې اسانه چې د یو د بل په غیاب کې ورته اغوستل کېږي یو ته چې جامې اغوندې د بل قط پکې کمیږي او بل ته جامې اغوندې د بل قط پکې کمیږي او په غیاب کې خو یو بل ته دواړو ته پوره جامې ورکړی شوې دي نو دا ځکه سخته ده چې اوس عملي ډګر ته د هغه څه چې دوی کرلي ریبلي دي د یو بل په غیاب کې هغه جوړول او هغه توحیدول لږ وخت غواړي او بل دا خبره چې دا د حکومت ته په کوم نظر کتل شوي هغې ته هغه موږ د هوکړه لیک د متن نه ګورو هغه موږ د دې مذاکراتي ټیم د یو بل سره د ناستې په نتیجه کې ګورو و تاسو وکتل چې کله هغه هوکړه لیک امدا کېده دلته چې کوم په ارګ کې غونډه وه څوک راغلی و د بهرنیو چارو وزیر هلته و او نظامي نماینده دلته و دا خپله یو پیغام ورکول و نن بیا همدې مذاکراتو کې تاسو ګورئ چې پمپیو د ملا برادر سره یو عکس وباسي دا په خپله پیغام ورکول دي چې لوی درسي دلته راځي خو ښکاره خبره همدا ده چې د مقاومت ډله خو هغه وه د حکومت او د سیاسي ډګر خدا خلکو کنه سیاسي ډګر سره چې څوک استاد اړخ لګوي یا څوک سره مناسبت لري د بهرنیو چارو وزیر دی هغه د مقاومت او د نظامي خلکو سره کینی او برعکس د حکومت د سیاسي سیستم سره نظامي سره دلته نقشه بدلیږي دغه نقشه بدلول چې دی اوس په دې باندې خلقانی کول دا به یعنی ډیره سخته مرحله ده او ډیر په مشکله به چې دی سره کینی ډیره سخته مرحله نه به څنګه تیری په دې باندې بحث کوو جناب رنجبر صاحب تشویشی وجود داره در یک تعداد حلقات که وضعیت طور جریان داره که با بالادستی طالبا یعنی وضعیت روان است چیزی که پامپیو گفت آله دو تیم هستن یک به اصطلاح تیم جمهوریت و یک تیم امارات پامپیو میگه که جمهوریت چیز خوب است لیکن ما نمیخوایم سر کسی تحمیل کنیم یعنی در این مسابقه که بین جمهوریت و امارات است امریکا حمایت خود از جمهوریت در حقیقت گرفت خلیلزاد میگه که این نسخه ناکام شده این فرمول ناکام شده خواهیم این فرمول جمهوریت ناکام شده فلحاظ باید یک فرمول دیگه باشه معلوم نمیشه که سر جمهوریت قبلا معامله صورت گرفته چی فکر میکنه؟ بنام خدا و عرض سلام خدمت شما خدمت استاد و بیننده خوب تلویزیون هرچند در بحث‌های قبلی هم بار من شخصا تکرار کردم که قبلا روی نکات اساسی و مهم میان ایالات متحده آمریکا و طالبان توافق صورت گرفته و این که حالا وزیر خارجه ایالات متحده آمریکا میآید در نشست افتتاحیه اعلام میکنه که نوع نظام افغانستان بستگی داره به توافق طرفین خب کاملا مشخص است که بالاخره عدم حضور طالبان در کنفرانس بون بالاخره این پیامدهای منفی را در قبال خود داشت ای کاش همان زمان ما با نگاه حذف‌گرایانه یک بخش از مردم افغانستان یک بخش از نظام سیاسی افغانستان را که طالبان هست حالا ما چی خوش ما میآید چی نمیآید طالبان یک بخش از سیاست افغانستان را تشکیل میدن اگر امروز زمان ما طالبان را هم شریک بحث در بون میداشتیم ما فکر نمیکنیم که ما شاهد این همه قربانی در افغانستان میبودیم حالا هم ما فکر میکنم موضوعی را که آقای
پامپیو مطرح کرده یک نگاه واقعی گرایانه هست. من فکر میکنم یک مقدار یک بخش از مردم افغانستان ضرورت چی بود؟ ببینن دیگه شک نیست که بهترین گپ است تا افغان ها خودشان به این نتیجه برسن، یک گپ خوب است. لیکن این گفتن که ما جمهوریت یک چیز خوب است ولیکن ما نمیخوایم تحمیل کنیم، در حالی که دو تیم تیم جمهوریت و تیم امارات میرن با مسابقه، در این زمان چنین چیزی چنین حرفی گفتن به چی ماناست؟ ببینید زواک صاحب، من فکر میکنم در ابتدا هم آمریکایی ها قصد تحمیل نظام را بالای مردم افغانستان نداشتن و برای آمریکا مهم نیست چنین چیزی. یعنی من فکر میکنم این برداشت اشتباه ما بوده که ما به این باور بودیم که ایالات متحده آمریکا آمده تا اینکه در افغانستان برای مردم افغانستان نظام بسازن، دموکراسی رو نهادینه بکنن، ارزش های حقوق بشری رو نهادینه بکنن، و اونا در اصل آنچه که برای آمریکا مهم هست منافع ملی آمریکا هست. حالا هم من فکر میکنم اینی در امون چارچوب منافع ملی حالا در مرحله استیم که حکومت وجود دارم، یک نظام وجود داره که این نظام خود جمهوریت میگه دموکراسی است و حالا به هر شکل که هست، قانون اساسی ما یک قانون دموکرات است و به اساس دو دموکراسی و جمهوریت وجود داره و حکومت دایه دفاع از جمهوریت داره و با این دایه رفته به گفتگو و یکی از به اصطلاح کارتهایی که حکومت در دست داره در این بازی حمایت امریکا است از این حکومت. امریکا این کارت خود میگیره، کارت حمایت از جمهوریت میگیره، این خود به خود ضعیف ساختن تیم جمهوریت نیست؟ خب طبعا من فکر میکنم در اینجا ایالات متحده آمریکا به یک نحو تلاشش برای هست که دو طرف از اون موضعی که یک مقدار نگاهی سخت افزارانه داره، یک مقدار نگاهی که یعنی روحیه همگرایی رو کمتر با خودش داره، یک مقدار کوشش میکنه که این نگاه اینا بگذرن به یک نحوی. و تا جایی که من تعقیب کردم تا حال را حداقل دو طرف به یک نحوی روحیهشان، البته گهگاهی هم بعضی از چهره ها تلاششان برای این بوده که یک مقدار انعطاف پذیرتر حرکت بکنن، یعنی نگاهی هم پذیرانه تر از خود به نمایش گذاشتن. من شخصا ویدیوها و مصاحبه های چند تن از اعضای تیم مذاکره کننده طالبان را دیدم، از جمله آقای خیرخواه را که بسیار یعنی بسیار دیدی باز داشتن، برای من یک مقدار امیدوار کننده بود واقعا که از طرف طالبان یک کسی بیاید این رقم یک مقدار با دیدی بسیار باز و روحی تحمل پذیری بیاید صحبت بکنه. ولی از طرف دولت هم مگر افرادی بودن که مثلا هر جمله در میان اینا میان خط سرخ رو مطرح میکنن و طالبان هم میرن خط سرخ رو مطرح. اصلا با نگاهی داشتن خط سرخ به طرف مذاکره رفتن یک نگاه کاملا اشتباه هست. حالا من فکر میکنم ایالات متحده آمریکا، در اصل ما با شما موافق هستم که وقتی میاد وزیر خارجه آمریکا میاد مطرح میکنه که نوعیت نظام افغانستان بستگی به خود افغان ها داره و ما هیچ گونه علاقمندی به تحمیل نظام جمهوریت و دموکراسی نداریم، من فکر میکنم این نگاه واقع بینانه تر هست. این به دو طرف پیام رو مخابره کرد که شما و سرنوشت آینده افغانستان به شما بستگی داره. من فکر میکنم حالا نه ما با جمهوریت محض میتونیم امارت را حذف بکنیم و نه هم با نگاه حذف درایانه طالبانی میتونیم که جمهوریت را حذف بکنیم، به دلیل اینکه دو طرف هم امارت و هم جمهوریت بالاخره واقعیت های عینی افغانستان هست، نمیشه دو طرف را حذف بکنیم. بنابراین من فکر میکنم راه سوم در اینجا باید زمینه به اون طرف شاید. یعنی زمینه وجود داره که ما به یک حد واقعی برسیم، به یک حدی که واقعا امارت و جمهوریت کنار هم بیاین. و تشویشی که وجود داره ایست که عوض یک حل واقعی که در نتیجه یک دیالوگ واقعی و حقیقی به وجود آمده باشه یک چیزی تحمیل شده سر ما. پس آن سری صحبت میکنیم که چطور است. استاد اجنده بان خبری روانی دی دیر وقت نه مهم خبر خواه اجنده ده چه وی باید یعنی پده قصی مرحله که چه دوی خوانه د جمهوریت موده یعنی د بل خوانه د امارت موده یعنی او دواره په دې نیت باندې الته ورزی چې موږ باید سره جوړ شو، لکه څنګه چې رجبان سی ویلو نه ښکاره ده څه به د جمهوریت د ټیم یو څه نتیریږي څه به امارت اجنډا باید څه وي څنګه کولی شو دوی سره جوړ شي. یو خو د نظام خط و خال دی چې څه ډول نظام باید وسي، آیا د طالبانو د لیدلوري مطابق اماراتي نظام شي
په یو فرد باندې سرخی محور هغه وسی او یا دا چې د دیموکراسي په نوم باندې د جمهوریت ترجمه چې د عام خلکو رایه پکې داخله وسی اسلام داسې دی چې نه هغه په تمامه معنا باندې اسلام وړ دی د منلو او نه دغه شي چې دا د فرد اراده پکې محور وسی اسلام یو آزاد مجال دی کې پرېښی دی چې کولی شو موږ د نه جمهوریت کار اصطلاح وکړو او نه د امارت اصطلاح وکړو بیا په اساسي قانون کې د دې لپاره د انتخاباتو هغه شکل او خطوخال کیدو چې څه رقم انتخابات وسي ډیر آزاد نه اوسي او لږ پلتل کول پکې وسي په دې باندې بحث کېږي خو کاش چې دې خلکو دغسې علمي خلکو نه دا غوښتنه کړې وي چې موږ ته یو منځلارې نسخه رامنځته دا ټیم چې د حکومت د خوانه تللی د یو که په افرادو باندې خبرې ونه کړو مجموعاً او زه طالبانو ټیم خو د یو ډلې ټیم دی او هغه دا صلاحیت او دغه لري دا د راتلونکي نظام په اړه تصمیم نیونکی ټیم دی د دې وړتیا او صلاحیت لري چې هغه یې د پېصلاح جمهوریت او امارت سره اشتي کې په علمي لحاظ باندې دغه صلاحیت او وړتیا او ظرفیت شته په مجموع کې کېدای شي په ټیم کې ځینې داسې یو فرد دوایي چې هغه دا وړتیا ولري خو د افغانستان د حکومت چې کوم تمثیل کېږي په کومه بڼه باندې هغه خلک هلته وزن نه لري تاسو وکتل چې مخامخ چې سره کېناسته نو د استاد عطا زوی او د دوستم زوی مخامخ ناستي خو د شورای علما رئیس مولوي عطاالله شاته ناست چې هم عالم دی او هم د دې حکومت یو مهمه مهره ده خو لیکن دا حکومت په داسې بڼه وړاندې کېږي چې خامخا به د بنبست سره مخ کېږي هغې خونه ممده قصې ده هغه خلک چې یعنی هغه د دې امارت د موضوع پورې ډېر کلک نښلي هغه ډېر وزن لري نسبت د دې ته چې لږ انعطاف پذیر خلک اوسي او لکه څنګه چې رنجبر صاحب ویلې مذاکراتو ته تک سړی باید په خلاص ذهن لاړ شي داسې نه چې د مخکې نه سرې کرښې ټاکلې اوسي سرې کرښې به اوسي خو د سرې کرښو په بدل کې که اخوا سره کرښه ماتېږي زه کومه سره کرښه ماته کړم او چې ما سره کرښه ماته کړه هغه باید یو سره کرښه ماته کړي ځکه دا سوله ده دوه طرفه جاده داسې نه شو کولی چې ټوله خپله اراده په مقابل لوري ومنو او یا د مقابل لوري ټولې ارادې ته موږ تسلیم شو د مذاکراتو مقصد هم دا دی چې څه به ورکوو څه به راکوي نو له بده مرغه چې افغانستان حکومت تر اوسه پورې په دې رابطه فکر نه دی کړی او زه بیا ما خبرې ته ورځم چې دا د امریکا اراده ده چې دې ته یو ډول د سولې مفهوم ورکړی او هغه ته بل ډول د سولې مفهوم ورکړی هغه ته دا د سولې مفهوم ورکړی چې دا فارمټ او دا چې نظام ډول چې و دا نور ناکام دی ځکه امریکا په نړۍ کې دوه ماډله د نظام غواړي یو ښکاره غواړي چې هغه د ډیموکراسۍ په نوم باندې دی چې جمهوریت یې موږ ترجمه کوو او یو هغه دی چې ښکاره نه وایي خو لیکن اشاره او تشنه کوي لکه په عربي هیوادونو کې چې د امارت ماډل دی چې میراثي جمهوریت میراثي حکومت دی د تجربې په رڼا کې امریکا دې نتیجې ته رسېدلې ده چې د افغانستان خلک سیاسي شعور یې کمزوری دی جمهوریت نشي تمثیلولی دلته د اماراتي ماډل نظام د حکومتي په نتیجه کې غواړي چې همداسې راولي زما د بحث اصلي موضوع دا ده چې که تصمیم هر څه په اړه نیول کېږي راتلونکی نظام باندې هر څنګه چې توافق کېږي دا که د افغانانو خپلمنځي توافق وي نو حداقل یو شی خو تضمینوي چې هغه به ثبات وي ځکه که ټول افغانان پکې شامل وي د ټول افغانانو د تصمیم په نتیجه کې یو نظام راځي هغه که هر څه شخصا زما که خوښېږي او که بدې راځي خو ثبات به راولي لیکن که لکه څنګه چې تاسو ووایئ چې مخکې نه جوړ شوې قصه ده نو که مخکې نه جوړ شوې قصه یي نو بیا به هغه افغانستان ته ثبات راولي او که نه یوه لنډه دمه لرو د مینه وروسته په دې باندې بحث کوو